بسم الله الرحمن الرحيم د پاکستان د جماعت علماء ګوند مشر وایي د کابل او اسلام آباد ترمنز د باور فضا رامنځته کولو په مخه به راتلونکي اونۍ کابل ته سفر وکړي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د یو شمېر رسنیو راپورونه ورکړي وو چې د قندهار والي ملا شیرین اخوند په مشرۍ باندې به یو لوړ پوړی هیئت پاکستان ته سفر کوي او په پاکستان کې به د استخباراتي چارواکو او یو شمېر نورو لوړ پوړو چارواکو سره لیدنې کتنې وکړي. د کابل اسلام آباد ترمنځ هغه وخت د اړیکو ترینګلتیا زیاته سوله کله چې د تیر کال د نومبر په درېیمه نیټه د پاکستان موقت حکومت افغان کډوال ته ضرب الاجل تعین کړلو او ویې ویل چې د دې هیواد څخه دې ووځي. دا کډوال 1.5 میلیونه افغان کډوال وو چې قانوني اسناد یې نه درلودل. بله مسئله د تحریک طالبان پاکستان موضوع ده چې په دې وروستیو کې یې بریدونه په دغه هیواد کې زیات کړي دي، خو پاکستانی چارواکو په ځلونو باندې افغان چارواکي په دې باندې تورن کړي دي چې دوی په افغانستان کې تحریک طالبان پاکستان ته ځای ورکړی دی. د کابل او اسلام آبادو د اړیکو ترینګلتیا ریښې څه دي؟ سلامونه، وخت بخیر. د نن شپې بحث میاد موضوع ځانګړی کړی ده. په بحث کې راسره قدرمن میلمانه هم شتون لري. د پوهنتون استاد ښاغلی زکی الله محمد صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی عبدالملک افغان صاحب او همدارنګه تاریخ پوه ښاغلی شهسوار سنګروال صاحب هم زموږ سره ملتیا کوي. درې واړه میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست وایم. سنگروال صاحب سلام، سړی مسې ډیر ښه راغلاست. بحث ته بحث کې چې ته دغه جای څخه پیل کړم چې مولانا فضل الرحمن په نامه باندې یو کس د وخت نه وخت د یو سیاسي لوبغاړي اشاره هم درته کېږي چې د منطقه کې یو سیاسي لوبغاړی ده، نه تنها د پاکستان. اوس د مولانا فضل الرحمن څوک ده چې کابل ته سفر کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اومای صاحب تاسو ته او محترم استاد او تخنیکي همکارانو ته او د تاسې د تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه احترامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. مولانا فضل الرحمن خو لکه تاسې چې وویلې چې اوس دستي خو د جمعیت اسلامي د یو ګوند مشري په غاړه لري، او رښتیا هم په وار وار به ویل کېدل چې دی په اسلامي امارات په طالبانو باندې یو ځانګړی تاثیر لري. ولې په وروستیو کې او یا هم د وروستیو نه د وړاندې هغه په لومړي تیر کې چې طالبان کله پاکستان امریکا ته پوځي اډې ورکړي او د پاکستان له لارې نه د اسلامي امارات لومړۍ دوره پای ته ورسېدله، په همدغه مولانا فضل الرحمن او د ده د ګوند غړي چې هم په صوبایی اسامبله کې و او هم په ملي اسامبله کې و د ده په شمول باندې په امریکا باندې یا د خپل حکومت باندې هیڅ ډول نیوکه ونه کړه چې تاسې ولې یو اسلامي هیواد چې په افغانستان کې واک ته رسېدلی او د ناټو غړو هیوادونو یا د امریکا ځواکونو ته تاسې لاره ورکړه او اډې م ورکړې او هغه مزپه. خو اصلا مولانا فضل الرحمن امید صاحب که تاسو چې وویلې د تاریخ په اوږدو کې د ده پلار مفتي محمود نومېده او نیکه یې خلیفه غلام صدیق نومېده، محمد صدیق وبخښئ، د په قوم باندې ناصر دی او رښتیا هم چون د همدغه خلافت تر نامه لاندې په قوم کې محبوبیت درلوده. ولې په حقیقت کې هغه وخت چې هند برطانوي په سیمه کې و د دې کارنل وظیفه په د هند په د برطانوي هند په ځواکونو کې د کارنل دنده په غاړه درلوده، او حتی په دې وروستیو کې یو کتاب ممکن تاسو ته معلوم وي چې ډیوی جونز لیکلی ده، هغه فایر ان افغانستان په نوم کتاب کې د ده د نیکه یادونه کړې ده چې محمد صدیق هغه څوک و کله چې د امیر امان الله خان یا د اعلیحضرت امان الله خان په وړاندې د کفر ټاپه ولګېدله او نور المشایخ دیره اسماعیل خان ته راغی، په دیره غازی خان او دیره اسماعیل خان کې څو وارې د همدې محمد صدیق سره ولیدل او دوی کوشش کوو چې په کوشش نه چې عملاً کار وکړو په شینوارو کې د شینوار خلک د حکومت پر ضد باندې پاڅول. او حتی همدغه لیکوال دا خبره هم کړې ده چې
همدغه محمد صدیق د عربي لارن سره هم لیدنې کتنې کولې. عربي لارن ستا استعمالون د هغه څوک و چې په عربستان کې او یا په خلیج کې تقریبا د مسلمانانو ترمنځ نفاق ته لمن وهله، او حتی تر دې چې د ترکیې واکمنو ته به یې ویلې چې د خلافت مدعي خواصله تاسې یاستئ چې اسلام ته کار کړی، ولې سعودي عرب ته به چلار هغو ویلې چې تاسو خو د مسلمانانو قبله استئ، خلافت د تاسو حق دی. یعنی په وار وار دغه سړی معلوم سړی و چې په ټولو اسلامي هیوادونو کې نفاق ته لمن وهله، او کله چې د امان الله خان په وړاندې باندې چې کوم پاسون راپیل شو هم په پکتیا کې او هم په شینوارو کې، تقریبا دغه عربي لارنس د دې غلام صدیق د دې محمد صدیق د په شمول باندې تقریبا د پولاندې پاسون تلا را واره کړه. نو دغه سړی دومره د باور سړی نه ده لکه څومره چې په دغه بېلابېلو وختونو کې، حتی زه درته ویلی سم چې د افغانستان په دغه نیمه پېړۍ جنګ کې دا ښکېل و او همیشه د افغانستان د ورانۍ هڅې کړي. زه اوس هم فکر نه کوم دا یو لوبغاړی ده لکه تاسو چې په اناس کې ورته اشاره وکړه، دا یو سیاسي لوبغاړی دی، خپله لوبه کوي، ده ته د افغانستان ګټې مهمې نه دي. دی د ایسا یو ویښته د اسلامي امارات له ټولو غړو سره نه برابروي. منتها اسلامي امارات هم باید همد د ده په څېر او د نورو پاکستاني چارواکو په څېر باید سیاست وکړي، ولې په دې سړي باندې باید سیاسی باور ترلاسه کړي. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی څنګهروال، زه بېرته بس کې تاسو ته راګرځېږم. افغان صاحب سلام، ستړي مسئ، تاسو هم ډېر ښه راغلاست بس ته. مولانا فضل الرحمن راتګ افغانستان ته څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه. وګورئ، سره له دې چې راشه ورشه ناسته ولاړه دا ګټوره وي، خو یو شی باید موږ په یاد ولرو چې پاکستان د افغانستان په سیاست هېڅکله صادق نه و، او هېڅ لوبغاړی د هغې لوري چې راځي افغانستان ته افغانستان ته ګټور نه شي تمامېدلی. خو له دغو ناستو ولاړو باید افغانان هم ګټه پورته کړي، ځکه چې پاکستان لومړی خپل هغه شوم پلان جوړوي او بیا خپل یو استازی افغانستان ته لېږي. پاکستان د اکثره دغه سیاسي لوبغاړي چې دي، بالخصوص مولانا صاحب، دوی د پاکستان د ریاست په لاس کې لوبول کېږي، د هغوی سیاستونه پر مخ وړي. نو کله چې دوی دلته راځي، افغانان هم باید ورته چمتو اوسېږي، هغه رقم برخورد او برتاو باید ورسره وکړي، یعنې سیاسي چې دوی هم په خپل چال کې رول وخوري، ځکه چې پاکستان غواړي چې افغانستان تل د دوی له خبرو لاندې، له سلطې لاندې، له کنټرول لاندې، او هر څه چې دوی غواړي افغانستان یې ومني. خو افغانستان هم اوس باید دې ته آماده اوسېږي چې خپلې لوبې، سیاسي لوبې په پاکستان کې هم پر مخ ویسي، او کوشش وکړي پاکستان کې هم یو اسلامي نظام راشي، او تل افغانستان د پاکستان د ناوړو سیاستونو ښکار نه شي. خو ده ته باید هرکلی ویسي، ځکه چې دا یو سیاسي راتګ ده، نړۍ هم ګوري چې افغانان څه ډول برخورد کوي دوی سره، ده ته باید ښه مېلمستیا وشي، ښه هرکلی ورته وشي، ځکه یو عالم ده. افغانان د افغانستان اسلامي حکومت هم له علماو تشکیل ده، د ده هرکلی وکړي، او ده ته باید قناعت ورکړي چې بېرته لاړ شي خپله پاکستان کې، د خپلو مشرانو ته، بالخصوص د استخباراتو مشرانو ته ووایي چې افغانستان لوري پاکستان ته هېڅ ډول خطر متوجه نه دی. افغانستان غواړي چې پاکستان کې هم سوله اوسېږي، افغانستان غواړي چې پاکستان کې هم یو اسلامي حکومت راشي، هلته د خلکو حکومت وي، تر څو به هلته دا ظلم ستم په خلکو باندې روان وي. ښاغلی افغان، تاسو فکر کوئ چې د پاکستاني مولانا فضل الرحمن خبرې هم په پاکستان کې ارزښت لري، هم په دولتي اراکینو کې، او هم په افغانستان کې ارزښت لري، همداسې؟ دې کې شک نشته، ځکه چې زموږ علما کرام هم د هغه خبرو ته غوږ نیسي، خو باید دوی هوښیار اوسېږي چې فریب ونیسي، هغه خبرې دوی ومني چې د افغانستان ملي ګټې پکې خوندي وي. هغه خبرو نه باید دوی هوښیار اوسېږي چې دوی تل د اسلام نوم استعمال کړی ده پر افغانانو باندې، افغانانو باندې ډول ډول لوبې کړې دي، او په عین وخت کې پاکستان که مني که نه مني، خو افغانستان باید خپله اندېښنه ورته ښکاره کړي، او دا باید ورته ووایي چې دغه پاکستان ته چې تلې
تغذر روزلی دي نه یوازې دا چې افغانستان کې روزلی افغانستان ته استولی دي افغانستان باندې زیاتای کړی دا بلکې نور نړۍ ته هم خطر متوجه کړی دا باید دا ورته ووایي چې پاکستان دې نور د خپل دغه دوه مخي سیاست څخه لاس واخلي افغانستان ته د یو ورور په سترګه وګوري ځکه چې افغانان پاکستانیانو ته احترام لري سره له دې چې حکومت ظالم ده ولس سره یې موږ ښې اړیکې لرو او غواړو چې دغه ښې اړیکې دوام پیدا کړي دا په هغه وخت کې دوام پیدا کولی شي چې پاکستان د پاکستان ریاست له خپل دغه دوه مخي سیاست نه لاس واخلي او نور په افغانستان باندې دا فکر ونه کړي چې افغانستان باید د دوی لوبه وګرځي او بیا دوی کوشش ونه کړي چې په افغانستان کې هرج و مرج پیدا کړي او بیا دغه ترهګرې ډلې وروزي لکه اوس دا داعش ده او په دې کې هېڅ شک نشته چې دا د پاکستان ریاست په دې کې لاس لري او روزي او کوشش به وکړي چې موږ د موږ اوسني حکومت ته ستونزې پیدا کړي او تر کوم ځای چې دوی دا د ټي ټي پي خبره کوي په دې کې ښکاره خبره ده چې افغانستان لاس نه لري افغانستان هېڅکله د چا په چارو کې لاسوهنه نه ده کړې خو هغه زموږ وروڼه دي که راځي افغانستان ته باید په هغه صورت کې افغانان که پناه غواړي خو اجازه باید ورنه کړي چې بېرته پاکستان باندې برید وکړي د پناه حق لري هر څوک کولی شي هر چېرته راشي ځکه چې پخوا دوی خپل همدغه د اسلامي امارات غړو سره بالخصوص طالبانو سره ټي ټي پي ډېرې سترې مرستې کړي دي او د هغوی په سترګو کې خاورې اچولې هغوی باندې زیاتی کولې هغوی نیول بېرته پاکستان ته سپارل دا به ستره جفا وي بیا په هغه صورت کې په افغانانو باندې په افغانستان باندې څوک یې څوک به اعتماد ونه کړي ځکه چې بیا هلته دا به ښکاره شي چې افغانان د دوستۍ او د ملګرتیا وړ خلک نه دي. استاد سلام ستړي مستې تاسو هم ډېر ښه راغلاست بحث د کابل اسلام آباد ترمنځ ستونزې څه دي چې مولانا فضل الرحمن کابل ته راځي او د هغه څه چې ما په مقدمه کې ورته اشاره درلودله د باور فضا د رامنځته کولو په پار باندې دی کابل ته راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه امید صاحب تاسو ته، سنګروال صاحب ته، درنو لیدونکو ته. امید صاحب، بحث دا دی چې پاکستان هغه هیواد دی چې کله نه چې اسلامي امارت حاکم سو اولو کې حاکم سو دای به ډېر د اسلامي امارت لپاره به ډېر لابیګري کوله په نړیوال سټیجونو کې د اسلامي امارت پر نمایندګي به غږېده، حتی د اسلامي امارت مسؤول به ځان ته بعضې ځایونو کې به ویل. اولو کې دی ډېر تیز و او ډېر غوښتل چې د اسلامي امارت سره ډېر نږدې سي او اسلامي امارت یا تر څارنې لاندې ونیسي یا هر پلان یې چې درلوده. بل د یو څه وخت نه د پاکستان او د اسلامي امارت ترمنځ دا مسله لږ شخړ سو، مسله لکه بې باوري پیدا شو، ځکه ټول افغانان هم پرې انتقاد وکړ، په اسلامي امارت باندې نړۍ هم انتقاد وکړ چې تاسې خپله مستقل هیواد یاستئ، مستقل حکومت یاستئ او د استقلالیت دعوه هم کوئ، بیا پاکستان ولې د تاسې په نمایندګي په نړیوال سټیجونو کې وغږېږي؟ هغې نه بعد د پاکستان او د اسلامي امارت ترمنځ دغه اړیکه لږ ترینګل شو. هغې نه بعد بیا د مهاجرینو مسله شو چې تېر کال کې کله چې د مهاجرینو مسله چې پاکستان د مهاجرینو سره دا ډول چلند یې وکړل چې د تاریخ په اوږدو کې هیڅ هیواد د افغانانو سره کړی نه وو او داسې جرات یې ځان ته نه وو ورکړی چې د افغانانو سره دا کار وکړي، ځکه افغانان هغه خلک دي، ما په سلهاو په زرهاو کراته په میزونو کې ویلي دي چې افغانان په میړانه کې اول خلک دي، په غیرت کې، په شجاعت کې. دا دوه پیړۍ کېږي، دا څلور پیړۍ یا څلور لسیزه کېږي چې په افغانستان کې د اسلام لپاره موږ جنګېږو او د اسلام لپاره مو قرباني ورکړی، چاته مو دا حق نه دی ورکړی چې د افغان عزت ته ګوته ونیسي. هغې نه بعد دا مهاجرینو مسله سو، بیا ټي ټي پي، بیا پاکستان د ټي ټي پي مسله یې رامنځته کړل چې ګواکې بل پلمه ورته پاتې نه سو، بل حل لاره ورته پاتې نه سو، د هیڅ لحاظ نه په اسلامي امارت باندې هغه زور یا کوم څه چې غوښتل هغه یې ونشو منلی، بیا د ټي ټي پي مسله یاده کړل. دښمن غواړي چې مخامخ زور مې ورسره نه رسېږي، غواړي چې زما نوم بدی کړي، ځکه اسلامي امارت په دوحه کې نړیوالو ته افغانانو ته دا ژمنه یې کړی، وعده یې سپارل دی چې د افغانستان خاوره به د هیڅ داسې ډلو لپاره امن ځای نه وي چې هغه د سیمې او د نړۍ د امنیت لپاره ګواښي. پاکستان وغوښتل چې اسلامي امارت نمبه دی کې چې هله ټي ټي پي دلته شتون لري، هله ټي ټي پي دلته روزل کیږي. همدغه د پاکستان خبرې، همدا د پاکستان خبرې تاسې به مو اورېدلی ول چې خپل بایدن نور هیوادونه ویل چې په افغانستان کې داسې ډلې شتون نه لري، مګر د پاکستان د ټي ټي پي مسله یاده کړل، افغانستان ته په نړیوال سټیج کې صدمه یې ورسوله. هغې نه بعد همدغه مسله زیات سو زیات سو، اوس همدغه شخړه تاسې به مو لیدلې تورونه دي، تور نه دی چې حقیقتونه را څرګند سو، چې تېره ورځ
د افغانستان د دفاع وزارت سرپرست وزیر مولوی صاحب یعقوب مجاهد دا ویل چې په افغانستان کې په دې 2.5 کال کې چې کوم بدون اسوی دي په عام خلکو باندې په جماعتونو کې په علماو باندې هغه د پاکستان او د تاجکستان وګړي وو یعنی ګوري دا ثبوت سره پاکستان خو خپل ادعا لپاره ثبوت نه درلود خپل ادعا لپاره سند نه درلود نو دروغ او پلمه به کوله یا دروغ یا رښتیا ول عالم خرامن ختنسو کچیر زوی مثلا دا ډیپلوماسي قاعده دا غدي امید صاحب کچیر ته ادعا لري تا به څه کوله یو حیات به د ناول د پاکستان نه یو حیات به دریمګړ و د نړیوالو نه یو حیات به اسلامي امارات مشران به دوی بدل ته پلاتنه کوله بررسی به کوله چې آیا واقعا تی ټی پی شتون لري که نه لري کچیر واقعا شتون درلودو باید اسلامي امارات نه غوښته و چې دا د اسناد د سند د ثبوت سره په ټی ټی پی دلته شته مخه ونیسه او کچیر نه درلودو بیا اسلامي امارات ته پکار دو چې اسلامي امارات پاکستان ته بیل قطعا دریز به ورته معلومه چې نور به د دې په عقلته نه غږیږي ځکه ته زمان حیثیت په نړیوال سټیج کې ضربه رسي نو دغه مسله حل شوی نه دی زه د دې ټی ټی پی مسله دی فضل الرحمن هم چې راځي مولانا فضل الرحمن هم چې راځي د دې خبرې به د زهرا بلوچ خبرې به واورېدل کړئ چې دا د پاکستان د حکومت له ادرسه نه راځي نفع یې کړل د دې سفر یعنی پاکستاني چارواکي نه دی دا یو ګوند مشر دی یو عالم دی دلته افغانستان کې علما او حاکم دی دا غواړي چې یو منځګړی تو بلوبي د منځګړي په حیث راسي دلته چې راسي تاسو د ټي ټي پی مسله یا شتا یا نشته حل کې ځکه تاسو افغانان یاستي پاکستان سره منګو تاسو فرهنګي اړیکې لرو خو مګر پاکستان داسې یو حکومت دی چې په ټول د تاریخ کې دون ظلم او جبر او استبداد او منافقت چې د افغانستان سره کړی دی د هیڅ سره نه دی کړی پاکستان هیڅ کله د افغانستان دوست نسی ګرځیدلی دا ټول افغانان په دې پوهیږي پاکستان د خپل منافع لپاره اوس چې مختصوی هم دی همدغه مسله دی چې کله زما د میوه فصل ورسیږي کله چې زما د تجارت فصل ورسیږي بیا په یو پلمه په بله پلمه په یو پلمه په بله پلمه تورخم را باندې وتړي زما تجاران ته ضربه ورسی او زما میوه خراب کړي کله چې بیا د دوی وخت را ورسیږي اوس پاکستان ضرورت لري چې د منځنۍ آسیا ته تجارت وکړي اوس وخت لپاره دوی دا خبرې کوي چې موږ تجارتي اړیکې ښه غواړو ځکه د دوی وخت دی اسلامي امارت ته پکار ده دی حماس چلند چې هغوی د افغانانو سره کړی ده همدغه افغانان یې وځوروله د همدغه افغانانو ترکاري باب په خصوصو ویډیوګانو به مو لیدلی وي چې افغانان به ژړل چې زموږ ته څومره ضربه ورسول این هم دقیقا کار باید ورسته باشه. مننه کنم. لیدون که دمال دمیت خورست از موک پروگرام دوام داری. سنگروال صاحب د اسلام آباد دا کابل اړیکو ته که چې ته موږ توجه وکړو د تیر 15 کلونو را په دې خوا د ډیورنډ کرښه ده مثلا اوس مهال د کونړ سیند ته که چېرته وګورو د افغان کډوالو راتګ وګورو تحریک طالبان پاکستان ته که چېرته توجه وکړو د دوی تاریخي ریښې په څه کې نغښتې دي فکر کوئ دومره صلاحیت اوس د پاکستاني چارواکو سره که چېرته مثلا یو مستقل سیاست دوی لوبي یا لري دا ستونزې د کابل اسلام آباد ترمنځ حل سي امید صاحب تاسو رښتیا هم د تاریخ پاڼو ته اشاره وکوله له هغې ورځې نه چې پاکستان جوړ شوی د پاکستان او د افغانستان ترمنځ اړیکې خرابې دي او د دې علت همدا دی چې پاکستان په پردۍ خاوره آباد دی یعنې نیمه د افغانستان خاوره لاندې کړې دی او هغه وخت چې پاکستان په 1940 کال باندې هم جوړ شو او دا چې جوړون شو تاسو معلوم دی هغه د مشهور خبره ده د انګریزانو چې وی نیډ ا بیت اف پاکستان وی نیډ ا بیت اف انډیا موږ انډیا یو منتخب تزویر ته لرو چې بالاخره پاکستان یې جوړ کړ په 1940 کال باندې او په 1940 کال عین همدغه فارمول عملی کړ چې اسرائیل جوړ کړ ګوره په منځني ختیځ کې اسرائیل اوس یو لوی درد دی سیمې لپاره او په دغه سیمه کې پاکستان د افغانستان لپاره نه یوازې د افغانستان لپاره د اوس په نورو ګاونډیو هیوادونو لپاره هم یو له کړکېچه ډک هیواد دی چې همیشه ستونزې پیدا کړي او هغه وخت چې دوی په ملګرو ملتونو کې غوښتل چې غړیتوب هم ترلاسه کړي د افغانستان استازی هغه وخت کې میرزا حسین نومېده هغه ورته مخالف رایه ورکړه چې موږ پاکستان په پردۍ خاوره د افغانستان په خاوره آباد دی موږ یې نه منو
د همغه وخت نه دی افغانستان او د پاکستان ترمنځ اړیکې جوړې نه دي او باید هم جوړې نه وي او کله هم باید موږ دا توقع نه کوو چې پاکستان به د افغانستان دوست شي ځکه موږ دوی سره هغه تاریخي ستونزه لرو او بله تاسو د کونړ د سیم مسله وکوله بلې دوی چې دغه د چترال سیمه هم نیوله هغه وخت کې تقریبا په 1892 کال چې کله روسانو پامیر لاندې کړ او د شغنانو او روسان دا سیمې ولکه کړې دلته انګریزان پوه شو چې ولا روسان له دې لارې نه د پامیر له لارې نه یا د واخان له لارې نه چترال ته ځان رسوي نو د ډیورنډ د کرښې داستان خو تاسو ته معلوم دی چې بالاخره څه یې وکړل نو دوی خپل ځان د کونړ په سیم کې شریک ګڼي او اصلا موږ وایو چې موږ د ډیورنډ کرښه نه منو نو ته څنګه د ما په خاوره آباد یې او ته ماته بیا د کونړ د سیم خبره کوي او له دې نه چې راتېر شو په دې وروستیو کې عمید صاحب تاسو ته معلوم دی چې فرضاً د شعبه شریف نه راواخله تر بلاول بوټو پورې یا بلاول بوټو نه راواخله تر انور الحق کاکړ پورې تقریبا په بېلابېلو سیمه ییزو او نړیوالو سټیجونو کې دوی د اسلامي امارات پر وړاندې باندې غږ پورته کړ تاسو ته معلوم ده وروستی سړی چې په ملګرو ملتو کې د منیر اکرم په نوم باندې چې د پاکستان استازی دی هغه په زغرده باندې وویل چې اسلامي امارات نه یوازې پاکستان ته یو ستر ګواښ دی بلکې نړۍ ته ګواښ دی او دا یو دلته تروریستان دي او نړۍ به وګواښي ښه خبره دا ده چې په اسلامي اماراتو باندې ډول ډول فشارونه او بندیزونه ولګېږي نو په نړیوال سټیج کې تاسو ته معلومه ده هغه وخت چې د بلاول بوټو لاړ د امریکې د بهرنیو چارو له وزیر سره ولیدل هلته عینې مشکل دی مطرح کړ بیا همدغه دوی راغلل په جرمني کې غونډه درلوده په جرمني کې تقریبا د مونیخ په ښار کې تقریبا په اسلامي امارات باندې او د هغو نه چې کوم ګواښ ده وښود نړۍ ته زه فکر کوم بله داسې یو خبره نشته ده چې د پزرامان په سطح سړی دی هغه باور د هیوادونو ترمنځ رامنځته کړي کوم باور هغه څه چې دی د پاکستان په وسه وه هغه یې وکړه او د شنګهار په ناسته کې تاسو ته معلوم دی چې دوی په افغانستان باندې یا په اسلامي امارات باندې تور پورې کړ او دی د تروریزم مرکز وبلل په ملګرو ملتو کې تقریبا همدغه شعبه شریف خبرې وکولې یعنی هغه څه چې د دوی په وس باندې پوره و د اسلامي امارات په وړاندې روا وګڼل وی ویلې نو زه فکر نه کوم دغه سفر ماته دغومره غوښن سفر نه ښکاري چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د دغه سیاسي لانجه هواره شي خو ښه یو سفر دی همیشه دغه سفرونه سوي تاسو معلوم دی چې د جمهوریت په وخت کې هم دغه ډول سفرونه کېدل اوس هم کېږي خو زه ورته ډېر خوشبین نه یم ډیره زیاته مننه کوم خیر سلامت اوسئ ښاغلی افغان مولانا فضل الرحمن د پاکستان تاسو ورته اشاره وکړه چې یو عالم ده او یو سیاسي لوبغاړی ده هغلته حتی په منطقه کې یو سیاسي لوبغاړی ده آیا د پاکستان د سیاست څخه خبر نه لري چې د افغانستان په وړاندې باندې هغه چې تاسو ویل دوه مخی ده څنګه پاکستانی چارواکو ته یا پاکستانی جنرالانو ته د قناعت ورکړي چې دوی ګټه د افغانستان په بسباتۍ کې نغښتي دي دوی خو سم نه خبره کوي چې دوی به وایي چې خو بالکل سم افغانستان ته راځي نو نه به افغانانو سره دا خبره کوي چې دوی زمونږ د پاکستان ګټه سره ګړی دي هاو باید موږ د یو د بل د ګټو خیال وساتو او په عین وخت کې بیرته بیا د وزیر د افغانانو دا د نه به هم پاکستان سره شریکوي چې پاکستان یا د پاکستان ریاست څه دغه ظلم او جفا دا بي وفایي دا ناځواني چې افغانانو سره کوي دا مکوه افغانانو دا تم مکوه چې افغانان به تا هر ډول ته نسا کوي کار خبره رستا له طالبان سره مرسته کړې ده اوس دغه طالبان را توقع مه لره چې د تا هر شی او بل ته لبیک وایي
راځه ورسره د اوروبولي په فضا کې ولې کچیرته بل بوت هم ښاغلی افغان توجه وکړو، آیا د پاکستان سیاست خپلواکه ده که نه؟ هم هغه څه چې د پاکستان افغانستان په ډیری برخه کې په منطقه کې هغه هیوادونه چې په د منطقې په سیاستونو کې مهم فکټورونه حسابېږي د هغوی سره خبرې اترې مهم دي او که نه هم دلته سیاستونه خپلواکه دي؟ د پاکستان سیاست خو تل د انګلیسانو له سیاست د تاثیر لاندې ده او امریکا هم بشپړ تاثیر په نظامیانو باندې او په استخباراتو باندې لري. هغوی هر وخت چې کوم سیاست لوبولی ده په هغې کې د امریکې او د انګلیس لاس و او شته، خو له بده مرغه د افغانستان پر وړاندې بیا د دوی دا د خپله د دوی د ریاست دغه سیاست چې ده د افغانستان پر وړاندې دا یو تجارتي بڼه لري. دا ډول سیاست دوی کوي چې دوی په د افغانستان په بې ثباتۍ کې دوی خپل ثبات ویني، د افغانستان په ناغامۍ کې دوی خپله ګټه ویني. دوی په افغانستان باندې پخوا تجارت کړی ده، ځکه اوس دوی اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی غواړي چې بیا په افغانستان کې بې ثباتي راشي او د نړۍ نه دوی پیسې واخلي، یا د کډوالو په سر دوی پیسې واخیستې، د مجاهدینو په سر یې واخیستل چې پاکستان ته ترقي ورکړه. پاکستان د اتم بم خاوند که کله چې د مجاهدینو جګړه د روسانو پر وړاندې روانې وه، نو پاکستان هو سم په دې فکر کې ده که بیا په افغانستان کې داسې ستونزې راپیدا شي امنیتي، دوی به نړیوالې ټولنې ته بالخصوص امریکا او انګلیس ته قناعت ورکولی اوسي که تاسو موږ سره مرسته ونه کړئ نو د افغانستانه به ترهګریز بریدونه په تاسو باندې هم کېږي. نو لومړی دوی کوشش کوي چې په افغانستان کې بې ثباتي راشي، کوشش کوي چې داسې زمینه مساعده کړي چې نړۍ دوی ته احتیاج اسي، د افغانستان سره مستقیم نېغ په نېغه اړیکې ونه لري او د پاکستان له لوري او د پاکستان له لارې افغانستان باندې خپل فعالیتونه او عملیات پیل کړي لکه پخوا یې چې کړي دي. او په دې منځ کې بیا دوی پاکستانیان د پاکستان ریاست خپلې اقتصادي ګټې ویني او نورې امنیتي ګټې ترلاسه کړي. نو موږ افغانانو ته اوس څه کول پکار دي؟ موږ افغانان پوس پوسي ویاستو، همالنه د پاکستان سیاست ولیدی، د دوی کړنې مو لیدلې، د دوی برخورد مو لیدلې، دوی چې خپله که خپل کوم سړی هم راولي په افغانستان کې د خپل پاکستانی هم مقرر کړي، که هغه د پاکستان هر خبره ونه مني کېدی شي هغه باندې دوی اعتماد ورکړي، کېدی شي هغه هم له منځه ویسي لکه څرنګه چې مجاهدین یې له منځه ویوړ، د پاکستان د طالبانو پخوانی حکومت یې له منځه ویوړ او اوس دغه حکومت سره هم دوی که سره له دې چې دوی سره نږدې اړیکې لرلې، دوی ورسره نه غواړي چې دا حکومت پایداره پاتې شي او دوام پیدا کړي او د ولس ملاتړ ځان سره ولري. لومړۍ خبره تر ټولو مهمه دا ده چې افغانان باید نور هوښیار اوسي. استاد، دا موضوع مطرح کوم. لومړی دا چې د کونړ سیند باندې وخت نا وخت اسلامي امارت هم ویلي دي چې یو بند به جوړوي. د کونړ سیند اوبه چې ځي کوزې پښتونخوا ته ځي، هغلته څلور پنځه بنده پرې جوړ توربینه پرې لګېدلي دي او پاکستان ته برېښنا ورکوي. هر توربین 250 میګاوټه برېښنا تولیدوي. جان اڅکزي د بلوچستان ولایت د اطلاعات او فرهنګ وزیر وویل چې که چېرته په کونړ پر سیند باندې بند جوړېږي، دا د پاکستان سره مستقیما دښمني ده. یو دویم موضوع په افغانستان باندې تور لګول دي. تحریک طالبان پاکستان د اسیم منیر لاړ امریکې ته، هغلته له لوړ پوړو چارواکو سره لیده کاته وکړل. ویې ویل چې په افغانستان باندې باید ډرون بریدونه ترسره کړي، چېرته چې تحریک طالبان پاکستان د یو ډول باندې لابیګري وکړ چې دلته یو ځل بیا مداخله وسي. ولې له افغانستان نه ویره لري؟ امید صاحب، ګوري تا اول ښه موضوع ته اشاره وکړه، کونړ سیند. اوس افغانستان همسایګان داسې روږدې شوي دي چې زما د خاورې نه، زما د اوبو نه، زما د منابع نه په خپله ګټه به یې نه مې ډېر استعمال کوله. اوس چې داسې یو ولې د په افغانستان همسایګان، ولې د په افغانستان د کوم ګاونډي هېوادونو سره چې موږ سرحد لرو، دوی نه غواړي چې په افغانستان کې داسې یو مستقل باثبات او پرمختللی حکومت راسي چې د هغه خودکفا وسیږي. د دې لپاره چې هر څه د دوی زموږ دي، خاوره زما دی، ایرانیم زما دی، معادن زما دی، اوبه زما دی، هر څه زما دی،
ګټه پردی تر اخلي و چې دلته یو نظام راځي چې دې شي ته متوجه اوسېږي چې او هو دا ټول شان زما دی یو ګټه دوی تر اخلي خو دوی تر توهي بیا خو دوی ته ضربه دی کن و کنار سین دی زه خپل په مشرقي کې برق ته قوي ضرورت لرم په مشرقي کې زه زراعت ته ضرورت لرم زما هغه وب چې کنار سین مالی دلې که تاسو بیا نه کیږي چې ما تاسو ته ښکاره کوله چې هلته زه ناستوم چې ماشاءالله څه ښایسته اوبه او څومره ښه پراخه سین دی نو دغه اوبه مفته چا ته ځي پاکستان ته ځي پاکستان ترې ګټه اخلي و چې زه راځم بند جوړوم هم زما هم د خپل هیواد لپاره ګټه ترې اخلم د برق نه هم زراعت مې پرمختګ کوي زه به د پاکستان د زراعت د محتاجۍ نه خلاصېږم زه د پاکستان د برق او بل خبرې نه خلاصېږم پاکستان ته ضربه د بندونه فلج کیږي کار نشي اخیستلی هغه ساحې ته مجبور دی چې دا اوبر ورسي یو مسله چې یعنې د دوی ګټه پکې د دې لپاره ویره لري چې د دوی ګټه خرابېږي بل مسله دا دی چې دوی همیشه لا بګیری کوي که تیر ځل امارات اسلامي په خپل هغه تاریخ باندې فکر وکړي چا لاره وکړه امریکا ته چې په امارات باندې برید وکړه همدغه پاکستان اډه ورته ورکړله او امارات باندې امارات داسې تیت پیت کړل چې اصل حکومت دوی و او ترې واخیستله اوس بیا همغه لا بګیری کوي ځکه ډار لري زه بیا هم بل شي ته متوجه سلمه که څه وخت څو ورځې وړاندې د امنیت شورا غونډه وسه که نه چې په هغه کې بیا یو قطعنامه تصویب شو په دې کې پاکستان وډار شو چې نړۍ غواړي امارات سره مستقیما خپل تعامل او اړیکې خپله مستقیما ښه کړي اوس دا چې سفرونه کوي جمعیت مشر مولانا فضل الرحمن ولېږله بل چې بعضې خبرې کوي چې نړۍ ته دا وښیي که چیرې تاسې غواړئ چې اسلامي امارات سره تعامل وکړي تاسې خپله امارات سره خبرې مه کوئ راسې ما سره خبرې وکړي زه ور سره ښه اړیکې لرم دا دی تګ راتګ کوو ناستې ولاړې لرو چې زه به تا هغه کار چې تاسې غواړئ هغه زه په امارات وکړم یعنی امارات اسلامي باید دې شي ته ډېر متوجه اوسېږي چې موږ ضرورت لرو نړۍ سره نیغ په نیغ په یو میز کې زه ور سره کښېنم نه چې زه به پاکستان ته وایم پاکستان به نړۍ ته وایي هغه بیا پاکستان ته وایي بیا به ما ته وایي نه مستقیما سره کښېنو پاکستان هغه هیواد دی چې کوم وخت نه را جوړ هم د شیطانت لپاره جوړ شو دا تاریخ باندې ټول پوهېږي د دې لپاره چې انګلیس کله په ساحه کې راغی دا ساحه یې ولیدله چې مسلمانان د هندوستان مسلمانان او دا ډېر قوي خلک دي که چېرې دوی یو موټی اوسېږي دا خو د نړۍ لپاره ګواښ دی واخیستله د پاکستان په نوم نیم مسلمانان یې دې خواته کړل هله زه پاکستاني یم هله تیندي څومره وخت جنګ دی دلته راغلی پښتانه چې پښتانه هغه قوم دی چې په غیرت کې په میړانه کې په هر څه کې نوم لري انګلیس ویل که چېرې دوی یو سي خو بیا هم د سیمې لپاره ګواښ دی راغی ډیورن فرضي کرښه یې رامنځته کړل نیم افغانان یې دې خواته کړل پښتانه یې سره تیت که اوس همدغه فضل الرحمن پښتون دی همدغه چې هغه اطلاعات و کلتور ریاست جان اڅکزی پښتون دی شاباس شریف پښتون و کاکړ پښتون دی دوی اوس راغی راضی په ما ظلم کوي چې زم ورور یم پښتون مې دی قوم مې دی خدای دې انګلیس یو تفرقه کار و چې انګلیس وایي تفرقه واچوه حکومت وکړه اوس پاکستان لپاره په کار دغه دی افغانستان حقیقت باید درک کړي چې همیشه هیڅ هر نظام د پاکستان لاس پوسې نسي ګرځېدلی اوس افغانان په دې پوه شوي دي امارات هم باید په دې پوه شي چې د افغانانو لپاره ګټې مهم دي زما منافع زما ګټ ملي ګټې مهم دي د پردۍ منافع زما لپاره مهم نه دي زه در سره تعامل هم کوم زما ګټې باید په کې خوندي اوسېږي که د امریکا سره کوم که د چین سره کوم که د پاکستان سره هر یو سره چې کوم نور افغانان 50 کاله سو زورېدلی افغانان کړېدلی افغانان هر وخت ظلم په ما کېږي هر وخت زما حکومت چپه کېږي هر وخت جنګ به په زما په خاوره کې ولې باید نو افغانان هوښیار سي امارات لپاره ډېر قوي چانس په لاس ورغلی حاکمیت په ټول افغانستان باندې لري نړیوال سره لږ غیر مستقیم اړیکې لري اوس دې لپاره په کار دی چې پوهان هغه اهل خبره خلک چې په افغانستان کې دي دوی راکېنی وي او دوی ته ووایي چې تاسې مشوره راکوي جهاد ما وکړل افغانستان مې آزاد کړل اشغال څخه مو آزاد کړی راسئ د آبادۍ لپاره ټول لاس په لاس سو او افغانستان آباد کړو نور د پردیو د دغسې خبرو نه ځان تر اخره پورې بېغم کړو ډېره زیاته مننه کوم سنگروال صاحب بحث که چیر تا راتول کرو تمده دا افغانستان لخواه هم دا اسلامی امارات لبرپوره چارواکه او مهم غره دا ملا شیرین اخوند پا نامه بانده دا قندهار دا والی پا مشره بانده او حیعت پاکستان تا سفر وکری
که هم ډیری وخت خبرې دا کېږي هم د اسلامي امارت چارواکي هم منطقه کې هم سیاسي کارپوهان دا وایي چې د افغانستان ثبات د پاکستان په ګټه دی او په پاکستان کې ثبات د افغانستان په ګټه ده. فکر کوي د ستونزو د حل لپاره دغه سفرونه څه ممکن کولی شي هغه څه چې په تېر په تاریخ کې ممکن نه و؟ بله، لکه ما چې د مخه هم امید صاحب اشاره وکوله، دغه د جمهوریت په مهال باندې هم تقریبا دغه سفرونه کېدل، لکه تاسو که چې معلومه ده حامد کرزي تقریبا شل یا یوویشت وارې زیات کم سفرونه وکړل وروسته چې هغه بل رئیس جمهور اشرف غنی راغی، هغه هم تقریبا حتی هغه د دې پوځي چونۍ ته ورغی. دغه سفرونه زه فکر کوم تر ډېره بریده پورې به تر اوسه یې نتیجه نه ده ورکړې، پس له دې هم فکر نه کوم. ممکن تاسو ته معلوم وي چې کله د لوی درستیز د پاکستان د هغه سره ولیدل، د امریکا کې د کرزي سره ولیدل او بیا وروسته مشرف ورسره ولیدل، هغو په وار وار دا خبره کوله چې په افغانستان کې چې کوم وزیر ټاکل کېږي باید لږ تر لږ د پاکستان مشوره باید وغوښتل شي. یعنی پاکستان دغسې فکر کوي چې افغانستان هغه هېواد دی چې د ما د لاس وهلو دپاره باید پکې لاسبری وي، زه او زه چې څه شی وایم باید هغه عملي شي. په لومړي سر کې هم که تاسو ته معلوم وي چې هغه د ایسای مشر راغی داسې په افغانستان یا په کابل کې ګرځېدلی چې تا فکر کوو چې رښتیا اسلامي امارات د دوی د لاس لاندې دي، ولې وروسته چې اسلامي امارات یو خپلواک دریځ خپل کړ دوی هم خپل لوری واړوه. نو دغه سفر چې د کندهار والي ملا شیرین اخوند هم پیل کړی دی، زه فکر کوم اگر چې هغه سفر کې خو داسې هم ویل کېدل چې ممکن د پاکستان او د افغانستان ترمنځ خبرې د ټي ټي پي په تړاو باندې وشي او د پاکستان ورځپاڼو یا ډله ییزو رسنیو تقریبا دا خبره وکوله چې د کندهار والي د دې دپاره راځي چې د ټي ټي پي په تړاو وغږېږي، ولې د طالبانو ویان دا خبره رد کړه، ویلې چې موږ د ټي ټي پي په باب غږېږو نو نورې کومې ستونزې چې دي د هغې په باب باندې ځینې ټولنیز مناسبات یا اقتصادي مناسبات هر څه چې وي شاید په هغه تړاو به وغږېږي، خو بیا هم هېڅ امکان نه لري چې ټي ټي پي مسله هغه راپورته نه کړي او په وار وار د ټي ټي پي خبره چې دی راپورته کوي دا د دې یو ډېره خطرناکه توطیه ده. یعنی سیمې ته هم ښیي، نړۍ ته هم ښیي چې ګوره موږ چې د ټي ټي پي خبره په وار وار باندې کوو او په دغه روان کال کې او یا د دې نه د مخه چې کوم بریدونه په پاکستان باندې وشول او موږ د ټي ټي پي تر ګواښ لاندې یو او د ټي ټي پي مرکزونه په افغانستان کې دي. یعنی دوی له دغې سیاسي لوبې نه په ملي او نړیواله کچه ښه استفاده کوي. د ما خبره دا ده چې اسلامي امارات باید څه وکړي، اسلامي امارات باید خپله ملي او نړیواله پالیسي دا په ډاګه کړي، هم د افغانستان د خلکو غوښتنو ته پام وکړي او هم د نړیوالو غوښتنو ته. د افغانستان د خلکو غوښتنه څه شی ده؟ باید په افغانستان کې یو اساسي قانون چې تقریبا دغه ده، تاسې ګوري چې د دوه کلو نه خبره اوري نو په دوه کلو کې چې یو هېواد اساسي قانون نه لري دا یو ډېره لویه قانوني خلا ده او دا یو ډېره سیاسي غمیزه ده. باید دې ته پاملرنه وکړي، د یو اساسي قانون د جوړولو دپاره باید تکل وکړي. دومه کومه خبره چې ډېره مهمه ده، هغه د نجونو د زده کړې مسله ده، د تعلیم مسله ده. او زه فکر کوم په یوویشتمه پیړۍ کې چې نجونې د کار نه منع کېږي، نجونې د لوړو زده کړو نه منع کېږي، دا یو بله سیاسي غمیزه ګڼلی شو او دا د افغانستان د خلکو نه که تاسې پوښتنه وکوئ او حتی که اسلامي امارات له غړو نه پوښتنه وکوئ، زه درته ویلی شم چې تقریبا 98% د افغانستان خلک او طالبان تقریبا غواړي چې د نجونو ښوونځي او ښوونځي باید پرانیستل شي او زده کړو ته لاره هواره شي. همدغسې د افغانستان د خلکو یو بله ډېره لویه مهمه غوښتنه هغه د لویې جرګې جوړول دي. د افغانستان په تاریخ کې لویه جګړه تاسو ته معلوم ده، لویه جرګه وبخښئ دین د میرویس نیکه نه راواخله تر احمدشاه بابا، احمدشاه بابا نه راواخله تر امان الله خان او تر راوروسته پورې. که څه هم په راوروسته کې به ځینو خلکو لویې جرګې نه سیاسي استفاده کړې وي، ولې که موږ د احمدشاه بابا او د میرویس نیکه لویې جرګې وګورو تاسو ته معلومه ده
او مې چې چې په هغه وخت کې موږ یو سیمه ییز حکومت نه درلود، پاتې لا دغه سی یو ستر حکومت چې بیا میرویس هوتک جوړ کړ، چې حتی شاهنشاهي این د ده زوی شاه محمود هوتک ته، اشرف هوتک ته هغه د امپراتوري تاج په اصفهان کې او په ایران کې ورته په سر شو. نو دا د هغو د جرګې برکت و، د هغو د ولس د خپلولو برکت و. یا همدغسې احمدشاه بابا مشهد و نیشاپور، کشمیر و ډیلي، آمو سیند، هند سیند، دا د افغانستان څلور خواوې د ده په وخت کې، دا د لویې جرګې برکت و. نو زه وایم که همدغسې د یوې لویې جرګې د جوړولو دپاره اسلامي امارات لار هواره کړي، زه فکر کوم او د ولس ملاتړ خپل کړي، د ولس نظریات واوري. په وار وار باندې په ځینو میزو کې چې زه د اسلامي امارات له ځینو غړو سره مخ شوی، هغو ویلي چې دلته خو په وار وار باندې د علماو شورا جوړه شوه. ده د علماو شورا خپل ځای لري، خپل مقام لري، هغه هم ښه کار دی. ولې د ولس او د ولس د مشرانو د بېلابېلو قشرونو برخه اخیستل دا مهمه ده. او وروستۍ خبره چې درته کوم هغه دا دی چې د پراخ بنسټه حکومت کومه بګولاله چې روانه ده، هغه زه فکر کوم د افغانستان خلک هم نه مني چې هغه پرون غله دې بیا راشي په دغه حکومت او دولت کې د برخه واخلي. ولې د افغانستان خلک دغه غوښتنه کوي چې موږ باید خپله کابینه مسلکي کړو، خپله کابینه باید اکاډمیکه کړو، په هغې کې کارپوهان، په هغې کې د لوړو زده کړو خاوندان، هغه چا چې لاسونه د ملت په وینو سره نه دي، هغه چا چې غلا نه ده کړې، هغه چا چې فساد نه ده کړی، هغه باید راشي چې هغه مسلکي کسان دي، هغه د کار تجربه لري، هغه باید په دې حکومت کې شریک شي، د طالبانو سره یو ځای په بېلابېلو برخو کې کار وکړي. ډېره زیاته مننه کوم. څنګه کېدلی سي ترینګلتیا د اړیکو مشکلات د افغانانو راستول دي د خپلې خاورې څخه بېرته د خط دې غاړې ته؟ د ډیورنډ فرضي کرښه ده تر اوسه پورې افغانانو نه ده منلې. د کونړ سیند چې تر ډېره پورې په تېر کې هم پاکستاني چارواکو په دې تړاو باندې چې په کونړ سیند باندې به یو بند جوړېږي غبرګونونه ښودلي دي. ولې څنګه کېدلی سي دغه تاریخي ترینګلتیا له منځه یوړل سي؟ هغه زه چې وخت نه وخت نظامونه هم د همدغه هېواد لخوا مخکې تاسو اشاره درلودله چپه سوي دي، او ډېری اشغالګر چې راغلي دي هم د همدې خاورې څخه راغلي دي. فکر کوئ د ترینګلتیا لپاره اوس اړتیا څه ته ده؟ د ترینګلتیا له منځه وړلو لپاره اړتیا څه ته ده؟ لومړی خو دا د ډیورنډ کارغېدونه کرښه ده، ډېره ستره ستونزه ده او ډېره لنجمنه ده. دې باندې په داسې حالاتو کې چې موږ ستونزو سره لاس او ګرېوان یو، او اخوا ته افغان وګړي چې اوسېږي یا په مقبوضه پاکستان کې بالخصوص پښتونخوا کې اوس اوسېږي، نو دا ډېره جدي مسله ده. دا باید په داسې حالاتو کې ونه څېړل شي، په دې باندې ډېر بحث هم حتی ونه شي. خو هغو خلکو ته پکار ده لکه څرنګه چې د پښتون ژغورنې غورځنګ په دې برخه کې ډېر ستر فعالیت کوي، په دې باندې اخته دي، او یو ورځ به هغوی هرومرو افغانستان ته یو ځای کېږي، په هغه صورت کې چې افغانستان خپل حکومت ولري. چې افغانان اول باید خپل هېواد آباد، کله چې په خپلو پښو باندې ورسېږي، دې حالت ته ورسېږي چې افغانستان نړۍ سره سیال اوسېږي، په دې کې شک نشته چې د هغې خوا پښتانه به هم په هغه صورت کې بیا دې خوا ته راوړي او کوشش به کوي چې افغانستان سره یو شي. اوس موږ په یو داسې بد حالت کې یو، بعد همغه چې جنګ ته پلي یو، څلوېښت کاله له جنګ نه تېر شوي یو، نو هغوی هم ډېر زړه نه ښه کوي. ان شاء الله الحمدلله اوس سوله راغلې ده، اقتصادي ثبات هم چې راشي، او دغه زموږ اوسنی نظام ولس ځان سره کړي، ولس ځان خفه نه کړي، او بل اخوا چې کډوال را روان دي بېرته هېواد ته راځي، د هغوی دغه نیمایي برخې ته چې نجونې او ښځې دي، دوی ته د زده کړو او د کار زمینه مساعده کړي، تر څو افغانانو ته دلیل پیدا نه شي چې له خپل هېواد نه ووځي، نورو هېوادونو ته کډوال شي، او دا دلیل ورته پیدا نه شي چې نور په پاکستان کې پاتې شي او هلته خپل ژوند ته ادامه ورکړي، خاص د اولادونو د تحصیل لپاره. نو په کار دلته ده چې پاله دې نه سږ کال، یعنې دا راتلونکي کال کې له خیره سره د جنکیو د ښوونځیو دروازې هم چې پرانیستل شوې، او ولس ته هم وخت ورکړل شو، او نړیوالو سره اړیکې ټینګې شوې، بیا په هغه صورت کې افغانستان ډېر خوښ پیدا کوي، او انشاءالله تعالی چې حتی اسلام به بیا نورې نړۍ ته هم خپرېږي، ځکه چې دلته به یو ژوندی مثال دي چې افغانستان اسلامي نظام راوست،
او باندې الله سو راځي موږ هم اسلامي نظام راول او پاکستان ته بالخصوص همدغه پاکستانيان برا پاتېږي چې موږ هم افغانستان غوډې نظام غواړو موږ نور دغه خیره نه دیموکراسي چې په نامه باندې دانه غواړو نو دا ټول شی اوس د افغانانو په لاس کې دي طالبانو په لاس کې دي چې طالبان اوس که غواړي اسلام ته خدمت وکړي باید روښانه پر مخ لاړ شي او که بیا غواړي چې اسلام دنیا کې تیاره وکړي نو دوی بیا همدا رقم رواني د علم مخالفت دی کوي د تعلیم مخالفت دی کوي او ښځو ته دی د زده کړو زمینه مساعده کوي چې دغه اوس هر شی د خپل حکومت د افغانستان د اسلامي امارت په لاس کې. ممکنه ده پاکستان پر دې باور وکړي چې نورې خپلې ګټې د افغانستان په ثبات کې دي؟ له بده مرغه د پاکستان ریاست هیڅکله د خپلې ګټې د افغانستان په ثبات کې نه دي لیدلي او اوس هم دوی فکر کوي چې دوی ګټې د افغانستان په ثبات کې نه دي. دا بله ویره هم دوی هم لري که دوی وایي په افغانستان کې ثبات پیدا شي نو د کوزې پښتونخوا پښتانه به بیا کوشش کوي چې خپله افغانستان سره یو ځای شي، ځکه پاکستان یو مصنوعي هیواد ده، انګریزانو جوړ کړی ده. د دغه هیواد د وګړو حقوق محفوظ نه دي. بلوچانو باندې ظلم کېږي، په پښتنو باندې ظلم کېږي، حتی د سند په غزینو مهاجر باندې هم ظلم کېږي. نو پاکستان خپل منفعت او خپله بقا په دې کې نه ویني چې ګاونډیان آرام اوسېږي، بالخصوص افغانستان کې سوله او امنیت اوسېږي. دوی فکر کوي که په افغانستان کې سوله او امنیت راغی د دوی هیواد پاشل کېږي او پاکستان به ټوټه ټوټه کېږي. استاد بس که چېرته راټول کړو، څه ممکن دی د هغه څه په تړاو باندې چې په تاریخي بوت کې موږ له اسلام آباد سره مشکلات لرو، څه باید ترسره کړو؟ مثلا د پښتنو موضوع د ډیورنډ فرضي کرښې ته که موږ یو اشاره ولرو، څه داسې ممکن دی چې حداقل دغه ستونزې حل کړي؟ آیا د خپلې خاورې خپلول، د تقابل سیاست، بیا هم نور داسې موضوعات څه دي چې د افغانستان ستونزې وخت نا وخت د افغانستان لپاره، د حکومتونو لپاره، د حکومتونو له منځه وړلو لپاره حتی جوړېږي یو د حل لار وګرځېږي؟ او که دا نه کېږي، فکر کوئ د تعامل له لارې هم کېدای شي اوسنۍ ستونزه حل شي؟ امید صاحب، مهمترین اصل خبر همدغه دی چې څه په کار دی. اوس پاکستان هم پېژنو، افغانستان هم پېژنو. درست په کار دا دی امید صاحب، دوه درې ټکي پاکستان لپاره هم په کار دی چې هغه باید هغه کار وکړي، او افغانستان لپاره هم په کار دی چې مثلا د پاکستان لپاره اول تر ټولو دغه مفکوره نور د ځان نه لري کی چې زما په بربادی کې، زما په ځپلو کې، زما په حکومتونو په ضعیف کولو کې دوی ګټه دی. دغه مفکوره د پاکستان ځان نه لري کی چې دویمه مسله چې پاکستان بیا هم دغه مفکوره د ځان نه لري کی چې کچیر دلته یو وکمن حکومت راسی هغه به زما لپاره ضرر وي، هغه زما لپاره زیان نه. هر هیواد چې ته رښتینی سیاست ما سره ولوبئ چې زه بیا واکدار موسیږم، بیا تا سره تعامل کوم. زما ولې جګړه بیا د همدا اوس په تاجکستان او ازبکستان او ایران سره ولې نه کېږي؟ خو بیا هم مسله دغه دی چې په تا کې ستونزه ده، دغه ستونزه د مفکوره د بدله که اسلامي امارت لپاره په کار دی. اوس حاکم اسلامي امارت دی، اسلامي امارت لپاره په کار دا دی چې د اوس وخت لپاره ډیر باید متوجه اوسېږي چې اولویت بندی باید خپل حکومت او خپل ولس ورته مهم وسیږي. ما مخکې تاسو ته ویل چې تجار زما ضربه ویني، خو زما اقتصاد پکې زوبلیږي. باید د تجارانو لپاره بدیله لاره باید ډایرکت پیدا وای چې پاکستان لاره بندی، ته لاره بنده کړې، زه بیا هغه خواته تجارت کوم چې ته تاوان کوي که زه تاوان کوم. اوس پاکستان په دې پوهېږي چې د افغانستان سبزي، د افغانستان میوه بغیر د زما نه بل هیواد ته نه ځي. هغه هم همدغه نخري په موږ او تاسې کوي. که چیرې بدیله لاره ورته پیدا کړو، موږ او تاسې بدیله لاره د تجارت ولرو، بیا پاکستان محتاجي نه خلاصېږي. دویمه مسله داسې یو قوي پالیسي جوړول، بهرنۍ پالیسي جوړول چې د پاکستان سره د هر وخت او د هر شرایطو زمان سره مناسب اوسېږي. چې څه وخت کې زه باید تعامل ورسره وکړم، څه وخت کې تقابل ورسره وکړم، څه وخت کې بالمثل عمل ورسره وکړم، تر څو موږ او تاسې د دغې ستونزې نه حل شو. او په خپل داخلي پالیسي کې اسلامي امارت باید ډېر قوي تغیرات راوړي. دښمن باید په دې خوشحاله نه کړو چې ګواکې دوی وایي چې هله افغانان خپل منځ کې جوړ نه دي.
داس یو پالیسی جوړ کو چې دښمن هم ایران پاتسي چې تمي مروري حکومت هم ملت هم حکومت خپل وګني او حکومت هم ملت خپل وګني او د یو اتحاد او باور فضا رامنځته سي تر څو موږ تاسو یو داس یو حل لارې ته ورسیږو چې بنسټیز او افغانستان نور دغه ستونزه نه حل شي. خلاص ډیره زیاته مننه کوم درنو میلمنو چې موږ سره په پروګرام کې برخه واخیستله. کوره بد سلامت اوسه کې بخیر سره اوسه کې ډیره زیاته مننه کوم په همدې ترتیب سره له تاسو درنو لیدونکو څخه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره وخت مو په خیر.